کله چې تر اندازې زیات شراب وسکل شي په ځانګړي توګه په راتلونکي ورځ ولې سړی خمار یا هینګ اور کیږي د سر درد او سستۍ علت څه وي لومړی علت الکول پښتورګي فعاله کوي چې له امله یې ادرار زیاتیږي مهمه خبره دا ده هر څومره چې ډیر شراب سکل کیږي په هماغه اندازه په بدن کې اوبه او مالګه کمیږي بدن او مغزو ته د لوګو اوبو رسیدل په دې معنی چې په مغزو کې د وینې جریان اغیزمن کیږي چې له امله یې سردرد پیدا کیږي په ادرارو کې ډیر منرالونه هم وي کله چې انسان ډیر بولې کوي نو د بدن الکترولیت تعادل ورسره خرابیږي دویم علت ځیګر هر وخت په عادي ډول خپله دنده ترسره کوي خو د الکول له امله یې فعالیت اغیزمن کیږي له دې سره په بدن کې د شکر اندازه هم کمیدلی شي دا هم د ګنګس کیدو یو علت کیدلی شي که تاسو ډیر زیات ورزش کوئ نو د شراب څکلو منفي اغیزې هم زیاتیدلی شي په داسې حالاتو کې د بدن د شکرې اندازه ډیر کمیدلی شي او د وینې د فشار ستونزه هم رامنځته کیدلی شي درېم علت کله چې د الکولو له امله په بدن کې د ایتانول مقدار ګډوډ شي نو یوه خاصه ماده پیدا کیږي چې له امله یې سر درد د خېټې خرابیدل حتی تر دې اندازې چې د یادښت د کمیدو په څیر مسایل زیږولی شي په دوامداره توګه د شراب څښل د غړو او عضلو د پوست یا غشا د تخریبیدو سبب هم کیږي چې یوه نښه یې د ځیګر خرابیدل دي دا جلا خبره ده چې په ډېر شمېر خوړو کې هم په طبیعي ډول ایتانول موجود وي د بیلګې په توګه د میوو په اوبو ډوډۍ یا کیفیر کې خو په دې کې مقدار لږ وي له همدې امله په مړه خېټه له ډوډۍ خوړلو وروسته هم سړی په اصطلاح نه خو ماتېږي